د تلسیمیا ناروغي مخکې له دې نه چې په دې پوه شو چې یعنې د تلسیمیا ناروغي څه ته وایي، د انسان په بدن کې غواړم چې مخکې له دې نه د هیموګلوبین په نامه یو توکی دی چې په وینه کې په هغې باندې خبرې وکړو. هیموګلوبین چې دی خپله یو توکی دی چې دا یا ماده ده چې د دې وظیفه دا ده دا په وینه کې موجود دی چې دا د سږو نه چې دی موږ چې کله ساه اخلو نو په هغې کې اکسیجن اخلو، نو دا دغه اکسیجن د سږو څخه راخلي او د انسان د بدن ټولو برخو ته چې دی لیږدوي، ځکه د انسان بدن اکسیجن ته اړتیا لري. نو په دې اساس باندې د هیموګلوبین په واسطه باندې دا ټول بدن ته چې دی لیږدول کېږي. او همدارنګه د انسان بدن یوه بله زهري ماده چې دی هغه دا حجرات چې دی کله چې دا کړنې د انسان په بدن کې رامنځته کېږي نو د هغې په پایله کې یو ډول زهري ماده چې کاربن ډای اکساید په نوم باندې یادېږي او هغه چې دی بیا د دې هیموګلوبین په واسطه راوړل کېږي سږو ته او د سږو له لارې نه کله چې موږ ساه وباسو بهر ته خارجوي. دا د هیموګلوبین دنده ده، وظیفه ده. کله چې دغه زنځیرونو په جوړېدو کې په میراثي یا جنیتیکي ډول باندې ستونزه رامنځته شي نو دا زنځیرونه صحیح نه جوړېږي او کله چې جوړ نه شي په ټوله کې د هیموګلوبین د کموالي سبب کېږي، یعنې د هیموګلوبین په جوړېدو کې ستونزه رامنځته کېږي او کمیږي چې دغې ته تلسیمیا ویلی کېږي. د تلسیمي د ناروغانو یو اسان شکل دی چې وینه پکې لږه کمه وي خو په ناروغ کې هېڅ نښې نښانې لیدل کېږي. دوم شکل یې منځنی شکل دی چې په ناروغ کې چې د وینه کمې او د وینې د کموالي نښې نښانې هم پکې لیدلی کېږي. او دریم شکل چې دی هغه سخت شکل دی چې وینه هم پکې ډېره زیاته کمه وي او همدارنګه د وینې د کموالي نښې نښانې لکه سردردي، سرګرځېدل، زړه بدوالی، کانګې، د خېټې درد، د زړه ټکان، سالنډي، د حافظې صحیح کار نه کوي او داسې نورې نښې نښانې د وینې د کموالي په ناروغ کې لیدلی کېږي. د تشخیص او د معلومولو لپاره درې لارې دي. یو دا چې د ناروغ څخه پوښتنې ګربېکنې کېږي چې په هغې کې د وینې د کموالي نښې نښانې په ناروغ کې لیدلی کېږي او هغه د خپل شکایت په شکل باندې وایي. دوم دا دی چې د خېټې په تلویزیوني معاینه کې یعنې ځیګر او توری چې دی دا غټ شوی. او دریم د وینې په معاینه کې په واضح ډول باندې تلسیمي لیدلی شو، یعنې چې په دې کې اوسپنه د اوسپنې ذخیره ډېره زیاته وي. درملنه یې د اسان شکل درملنې ته هېڅ اړتیا نه لري. منځنی شکل چې کوم دی نو هغې کې ناروغ ته کله کله وینه ورکول کېږي او سخت شکل چې کوم دی په هغې کې هرو دریو اونیو کې ناروغ ته وینه ورکول کېږي او په دې شکل باندې ژوند کوي. خو ښه درملنه یې په طبابت کې ورته سټیم سیل ټرانسپلانټیشن یا بون میرو ټرانسپلانټیشن ویلی کېږي، د هغې په واسطه باندې یعنې ډېر ښه درمل کېږي. دا داسې یوه کړنه ده چې د ناروغ څخه خپله د ناروغ څخه وینه اخیستل کېږي او د یو عملیې په پایله کې د دې څخه یو ډول حجرات دي، ابتدایي یا لومړني حجرات دي چې دا په مغز کې موجود وي او دا وینه جوړوي، یعنې په ډېره ساده اصطلاح دغه حجرات ترې بېلېږي د نورې وینې نه او بېرته ناروغ ته چې دی پچکاري کېږي. بیا دا د وینې د هډوکي مغز ته ځي او هلته چې دی وینه جوړوي او د ونې په جوړېدو باندې چې دی پیل کوي. او یا دا چې د خپلو خپلوانو نه وینه راخلي د مختلفو عملیو یا کړنو په پایله کې هغه د دې دغه اساسي لومړني حجرات، اساسي حجرات یا ورته ابتدایي حجرات ډول چې ورته وایي دا ترې جدا کېږي او بیا د ناروغ ته چې کوم دی په وینه کې پچکاري کېږي او دا بیا د هډوکي مغز ته ځي او هلته چې دی د وینې په جوړېدو یا د وینې د حجراتو په جوړېدو باندې چې دی پیل کوي او په دې شکل باندې دا ناروغي درمل کېږي. یوه بلې روغتیایي خپرونې پورې له تاسې اجازت غواړم ستاسې د بشپړې روغتیا پایې.